اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك، وما يضلون إلا أنفسهم، وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. آخرنے نمبر حکم سلطانی د سورہ نساء شروع موږ دا خبره ذکر کړې وه چې په سورہ نساء کې به الله جل جلاله سوارلس احکام رعیت بیانوي او نه به پکې احکام سلطانی بیانېږي. نهم نمبر احکام سلطانی شروع دی، اخیرنی نمبر، او خلاصه داوه چې دعمه ابن عبیرک غلا کړی وه د رفاعه رضی الله تعالی عنه نه، او بیا یې د هغه غلا الزام په زید ابن یاسمین یهودی باندې لګولی و. نو دلته کې اوس الله جل جلاله نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي که چېرې په تا باندې د الله فضل او کرم نه وي، د الله رحمت در باندې نه وي، نو دغه خلکو د دې خبرې اراده کړې وه چې تا د خپل موقف نه واړی او تا باندې د قرآن او د حدیث خلاف یو فیصله وکړي. لیکن په تا باندې د الله کرم و فضل و احسان و چې دې د دې نااهله خلکو د دغه داندلی نه د دې د شرارت نه بچ کړي، د وحي په ذریعه باندې تا ته یو سمه لار وښودله. دا کرم او احسان د الله تعالی دی، دا رحمت او فضل د الله و چې تا ته وحي راله او د وحي په ذریعه باندې تا ته د دې خبرې انکشاف وشو چې دا دی تا ته ظاهر کې کوم پیش کوي نو داسې در فرده نه دی. ظاهرا دی یو څه وی در پرده دی بل شان دی. بهر حال په دې آیاتونو کې الله جل جلاله نبی علیه الصلاة والسلام ته د خپل خصوصي فضل او د رحمت بیان کوي. که چېرې په تا باندې زما دغه خصوصي او فضل او رحمت نه وي، نو که منافقانو د چالاکۍ د وجې نه ته خطا کولی د حق د فیصلې نه، خو الله در باندې انعام وکړه چې تا ته وحي وکړه او د وحي په ذریعه باندې تا ته الله
د دای اغه چالاکی د دای د دروغ قسمونه د دای د غلاغه بل الزام په بل چا باندې لګول دا غیر انکشاف وګو دا د فضل او د رحمت په تقاضا باندې دا د آیت خلاصه شو فرمای ولولا فضل الله ولولا فضل الله كشرنا فضل الله تعالى عليك فتا باندي پیغمبر علیہ الصلات والسلام نواز علماء وی جواب د لولا چکم دین مقدر دی عبارت بداسی شی ولولا فضل الله عليك لأضلوك كشرنا پتا باندي فضل الله تعالى ندیب بیلار کڑو تعالی را د سمې پیسلینا خدا کړه به وتعال را د سمې پیسلینا ولولا فضل الله کچر نه به فضل د الله تعالی ورحمته او رحمت د الله تعالی کچر نه وی فضل د الله او رحمت د الله د فضل د الله نه مراد وحدا او د رحمت نه مراد عصمت دی تا دې وحی وکړه ساده عصمت خیال او ساده یا د فضل نه مراد عامه وحدا او د رحمت نه مراد خاص د دې آیاتونو وحدا یعنی کته ته الله تعالی مطلقاً وحی نه کولی او بالخصوص دا وحدا ته نه وی کړی دا کوم کې چې دی خپل لورانه وکو او یاد مراد درېمه توجی د فضل نه مراد وحی جلی ده او د رحمت نه مراد وحی خفی ده وحی جلی به لگیگی قرآن دا او وحی خفی به لگیگی حدیث و مبارکو دا نو دا پا دا بانی دا اللہ رحمت و فضل لے چه دا قرآن و دا حدیث علم دا لدر کرده دا وحی دا ترازی کدا نوی لهمت نخامها قصد و اراده کردی وام طائبتون یودلی منهم دا دینا ان یضلو کاش دی خطا کی دا لد پیس علی سمینام د خوکلک اراده د دې خبرې کړې وه چې تا د سمې پیسلې نه واړئ وما یضلونا دی نشي خطا کولی الا انفسهم مگر خپلو ځانونو لره خو نبی علیه الصلاة والسلام دی تا نشي خطا کولی د دوی د خطایې هغه وبال د دوی د ګمراهۍ هغه وبال په دوی باندې دی وما یضلونا الا انفسهم نو څوک چې بل څوک ګمراه کوي نه به خپله ګمراه کیږي دی نشی بیلاری کولی نشی خطا کولی تا لرا مگر خپل ځان په خطایه او گمراهی که مبتلا گئی وما یضرونک او دی زرن نشی در کولی تا تا وما یضلون الا انفسهم مراد بدا والی چه دی پا دی مشن کم ناکام شو او وما یضرونک آینده کم کت دی داسی مشن پایی که بدی خطایی یعنی مانا دی پیل علوم اللہ تعالی دی دی منصوبہ حبام منصورا کلا اللہ جل جلالہو دی دی منصوبی انکشاپو کو عرصی والا خکارا کلو ہو گریاد لرا پا آئندہ کم که دی دا سے کس مارکت گئی نو دی منصوبہ چکم دنا بسی حبام منصورا ہی پیل علوم اللہ تعالی دی دی منصوبی ناکام اکڑی او پا آئندہ کم دی دی دا سے کس منصوبہ کستا خلاب گئی دوائی خلاب گئی اللہ بے ناکام گئی وما يضرونك دينش خدا کو لتا لر براتلون کی وقت من شيء دیس یو سیزنا ولی علت وانزل الله نازل کل دی اللہ تعالی علیکا پتابانی پیغمبر علیہ السلام الکتابا قرآن والحکمتا او دارنگ حکمتو دی حکمت خوڑی رزیاد اکانی معنی علماء ذکر کردی خلی گندل تکی تنا دی افزای مناسب مانا چه منگلو ان د کتاب نه مراد والو وحی جلی او د حکمت نه مراد والو وحی خفی یعنی د قران د کتاب نه مراد قران شریف شو او د حکمت نه مراد احادیث شو تا سره د قران او د حدیث علم دی د دې د وجه نه دی تا به لارې کول نشي دی تا د حق د لارې نه اړول نشي ځکه قران الله را لېږلی د پاره د دې دی چه پدی سر دو امت رناو ہدایت نصیب گئی
نو پیغمبر تا ته خو نازلی گی بیا وعلمک تعلیم در کړی تا ته الله تعالی ما دعا سو لم تکن چې نوی تو تعلم پویدون کی پاغی بانی بدون الوحی بغیر دو وحینا تا ته الله تعالی اغا اخبار اغا علوم اغا معارف خودلی دی چې بغیر دو وحینا تا پاغی بانی خبردار نوی بغیر دو وحینا تا پاغی بانی خبردار نوی نیو د دین دا مسئله معلومه شوه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام عالم الغیب نه دی نبی علیه الصلاۃ والسلام حاضر ناظر نه دی ځکه الله جل جلاله د فرمایي وعلمک ما لم تکن تعلم تعلیم درکتا ته الله تعالی په دې وحی سره د هغه خبرو چې ستا په علم کې د مخکې نه موجود نه وي د مخکې نه بېته نه پوهېدې وعلمک ما لم تکن تعلم تعلیم در کتا تا اللہ تعالی دا آغا خبرو چی دا مخ کی نپیتا نپوئی دی نو بازی خلق دلتا کی وی پا علم اکا ما لم تکن پا ما لم کی دا ما غی عام اخلی ای وی دا ما عام علا انوی دا دینا معلوم داشو چی نبی علیہ السلام و السلام تا اللہ تعالی اولین و آخرین طول علوم ورگلی دی یعنی علم عیب ولا بیا ثابت دی منگوائی ما ارزای کی دا عموم دا پارن رازی مارزه کی د علوم د عموم د پار نه راضی لکه قران کی جبل زای کی بیا راضی سر بس کی سوره مائده کی واتاکم ما لم یؤتی احد من العالمین بنی اسرائیل تاسو ته درکړی دی الله تعالی چې نی ورکړی ایس یو کس ته د نور عالمونه نو بنی اسرائیل ته تمام سیزونه بیلو یا سوره انعام کی راضی وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤکم تاسو تعلیم درکړی شوی دی دا هغه سو چې نو ورکړی شوی تاسو ته او نستاسو پلارانو ته نو هلته کې ما بیا عام اخلي نه هرڅه به دې مراد کې نو موږ وایو ما عامه داسې هم نه ده بلکې مراد د دینه هغه دی چې کوم ورته الله په وحي سره ښودلی او نبی علیه الصلاة والسلام سره علم غیب نه و نبی علیه الصلاة والسلام محتاج و د الله وحي ده کله کله به چا سوال وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور کا زبد اللہ نے تب اس حکم وہی باندھی ما تب بیان کی لگے وہ پیرا یہودیان رالل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تب اس کو یا رسول اللہ ابعظ البلاد کم یہودی وحب البلاد کم یہودی یعنی اللہ تب مقدس مکہ باندھی رٹول نہ غور زیون کم دی او مقدس مکہ باندھی اللہ تب رٹول نہ بدترین زیون کم دی نبی علیہ السلام ما ته پته نشته چې جبرئیل لا شي زبر هغه نه تپوس وکړو ما به د الله نه تپوس وکړي ما دپاره اوس د دک ځای نه دا خبره معلومه شوه چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام سره د تمامو سیزونو علم نشته بلکې علم غیب ورسره نشته دی حاضر ناظر نه دی الله وتعالی وحی په ذریعه باندې علوم ورکوي وعلمتم ما لم تعلموا وعلمک ما لم تکن تعلم یا بعضی خلکو دې اقدام لیکلی دي چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام لا د مور په خیټه کې و چې د قرآن ټول حفظ وته یادو دا بالکل غلط دي دا بالکل غلط دي بیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام ته چې کله جبریل علیہ السلام په غار حرا کې راغې او ورته وی اقرا الولا نو نبی علیہ السلام ولې وایي چې ما انا بقارئ نو نبی علیہ الصلاۃ والسلام ته به غلو به نه کوي په دې خبرو کې بس زمنگ پیغمبر دی جلیل القدر اللہ و تد افضل الرسل افضل البشر افضل الناس مقام ورکڑ دی خود وحی پا ذریعہ باندی و تد علوم ورکی دا اصل موقف دی دا آل سنت والجماعت چر وحی پا ذریعہ و تد اللہ خی او باقی بان نبی علیہ السلام امت دا تعلیمات ورکی نو پرمائی وعلمک تعلیم در کلیتا تما دا آسو لم تکن چتنوی تعلم پویدون کی باغی بانی وکان فضل اللہ او دی فضل دا اللہ تعالی علیک پتابانی عزوی من لوی دا پا اللہ پتابانی لوی فضل کلی دی لوی کرم کلی دی لوی اخسانی در بانی کلی دی چتی دا وحی پا ذریع بانی دا دی خلکو دا مکرو پریب نبچ کلی تی دا وحی پا ذریع بانی دا دی خلکو دغه ناکار منصوبی نه بچ کلی لا خیر فی کثیر من نجواهم
د دې تعلق هم چې کوم دین د دې نه هم نمبر حکم سره دی اخیری حکم سره منافقانو لګیدل د شپې مشوره وکړه چې د تومه د غلا د الزام د دنه لري کی او په بل چا باندې ولګی د شپې میټینګ او جرګه را جمع کړه د دې لپاره چې د تومه صفایي وکړي د دو د غلا د الزام د دنه لري کی او په بل چا باندې ولګی الله تعالی او فرمایل چې په دغه جرګو مشورو کې هیڅ خیر نشته روز دلته کې الله جل جلاله فرمایي چې د خلکو په راجمع کیدلو کې د خلکو په جرګو کې د خلکو په میټینګونو کې هیڅ خیر نشته ما سیوا دی یو دوه درېو میټینګونو نه چې هغه د امت د خیر دپاره دي نو فرمایي لا خیر نشته دی هیڅ خیر فی کثیر په ډیرو کې من نجواهم د پټو جرګو د دی نه الا مگر من آغا سوک ما مرا چه دی امر کئی بی صدقاتین پا صدقی سرام خلقی را جمع کلل او پاقی کی ری صدقی وکم کئی خلقی را جمع کلل پاقی کی ری صدقی امور بیانی نو دی صدقی نمورات خویا داری چه افضل صدقاتی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ افضل صدقہ داری چه بنده دی اللہ غزی کرو کی نیو خلق را جمع کلی دی دی پارا چې د الله او د پیغمبر احکام سنت طریقې او ته بیانې علوم او ته بیانې قران حدیث او ته بیانې دغه میټینګ کامیاب دی او یاد نه مراد دا دی چې خلکو ته په مجلس کې د صدقې بیان کړي چې د الله په لار کې ورک لګوي صدقه په خپل معنا باندې مستې شي او بیا عامه ده که صدقې واجبه دی اخلي زکات لکه په دې ورځو باندې علما خلکو ته د زکاتونو مسلې بیانې زه ان شاء الله تاسو یو سو خبرې بیانول غواړم په دې زمانه علما خلکو ته زکاتونو مسائل بیانې د صدقاتو مسائل وته بیانې روزه را روانه ده یو بل د همدردۍ خبرې وته کوي الله وی په دغه جمع کېدو کې خیر شته او نورو کې نه دویم او معروف یا د نیک کار دپاره هلکه را جمع شي دې کې زمونږ خوا کې یو کونډه ده د دې د نکاح انتظام دی د دې لپاره چنده ده هلکه یو یتیم دی د در تعلیم د پاره سوچ او فکر کو د در علم د پاره سوچ او فکر کو الکه را جمع شي د دې کې زمونږ د کلی کې د پول مات شوی د ټولو کلی ته په تکلیف دی د دې د پاره سوچ او فکر دی رفای عامه د داسې کارون د پاره چې هغه کې د امت خیر خوایي وي یا دنیوي یا اخروی او د غیر پاره خلک را جمع کیږي او اصلاح بین الناس یا په اصلاح کولو په منځ د خلکو کې یو جرګه را جمع شوه هلکه د پلانکي دي او پلانکي دي خبره لږ روانه شوې ده راځئ د دې په همیس کې پاسونه چې دا مسله حل کړو د پلانکي ښځې خاون په میس کې خبره روانه شوې ده د دې په میس کې پاسونه چې دا مسله ولا حل کړو د پلانکي او د پلانکي جګړه راغلې ده خور او ورور دي پیسه باندې روان شوې دي راځئ پاسو پکې نه چې دا مسله ولا حل کړو نو او اصلاح بین الناس معنی داره چې د خلکو په میس کې د اصلاح خبرې کوي د روغې جوړې خبرې کوي د نفې خبرې کوي انو دا داتینا مراد دی نو کله د مسلمانانو په آپس کې میټینګ په دې خبرو باندې و د دې لپاره را جمع شیو چې هلکه راځئ امت د خیر زموږ د لاسه ورسي د خیر خبرې پکې بیانېږي یا د خلکو د اصلاح خبرې خو صحیح ده که داسې نه وي نو دغه میټینګونه به بیا وبالې په انسان باندې ومن يفعل آسوك شوكي ذلك ديلرا ابتغاء مرضوات الله دفار دلتون در زامن ده الله تعالى فسوف نو ديه زرد چمن بور کد دا اجرا عظيما اجر لوي چاچی پا دینیت بانی جرگاو میٹنگو کو اللہ وی من با دی سلی تا دیر لوی اجر ورکو دیر لوی اجر بولے ورکو ومن يشاقق الرسول آسوك چی خلاف کئی دا پیغمبر من بعد ما رست داغنا تبینا چه واضح شوه ده لهو ده تا الهو دا هدایتو ومن یشاکی کر رسوله دا تخویب ده پا مخالفت ده سنت ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او پا اجماع ده امت بانی نبی علیہ السلام و السلام ده سنت و خلاف یو سلی جمع کی گی یا یو قدم پورتگی یو جرگه جوڑی ده نبی علیہ السلام ده سنت و خلاف یا د اجماع د امت خلاف نو پاغی بانی اللہ دا وعید رولیگو تخویب رولیگو ومن یشاکک الرسول آسوک چی خلافو کی د پیغمبر من بعد ما رستو داغنا چی خکار شوی دی من بعد ما بس داغنا
تبين چې واضح شوی دی لهود تا الهدا هدایت ويتبع دی تابیداری کی غیر سبیل المؤمنین خلاف دلار د مؤمنانو نوله مون بو ګرځو دلرا ما هغه طرف ته اند ولا چې دی او ته ګرځېدل دی په خپل اختیار باندې ونسله مون به داخل ګو دلرا جهنم جهنم دا وساعت مسویر او ډیر ناکار ځای د ورتلو دی دی دا جهنم نو ده دیت ده دو مسئله معلومه شوی چه گفر ده کافر بدت ده مبتدع فسق ده فاسق ده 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 بخپل اختیار باندی وی چه گلده ده مجالس خوخی ده پلزی الله وی نولیه ما تولا منگه والو دل را غصت چه ده و ده بخپل باندی زی لگه ده پودری تاو گوره انده پا داریک پودری شوی نی اول کې دې صرف رو روزین د پوډریانو مجلس سره یو پوډری مرګري هغه سره تعلق سادي رو رو بیا هغه سره دغه مجلس سره وان شي بیا رو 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 یو کشرا کاږي رو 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 دغه په مجلس کې بیا پوډری شي د کشان چې کوم مجلس لزین د هر مجلس په انسان باندې اثر وي نو انسان چې کوم ماحول ته کوم مجلس ته ځي دغه په اثر کیږي ښه نو جو سړی د قرآن او د سنت خلاف مجالس ته ځي نو دغه اثر به کیږي د دې د وجه نه الله دې مونږه تاسو د داسې مجلسونو نه بچ کړي نولیه ما تولا الله وی رو رو دې د بدعاتو په لاره باندې روان شي رو رو دې خلاف سنت لاره باندې روان شي رو رو دې په شرکیاتو باندې روان شي نو مونږ یې ورپرېږدو بس سي نو ما وی مسله ته نه دا راووتې ده چې بدعت د مبتدع فسق د فاسق کفر د کافر دا د ده په خپل اختیار باندې وي او دویم نمبر دایت دا معلومه شوا چې څوک د اجماع د امت خلاف گئی نو دا کفر دی دا کفر دی ویتبع غیر سبیل المؤمنین په دې کې بیان د اجماع د امت دی امام شافعی رحمت الله علیه په دې سره استدلال کړی دی په حجیت د اجماع باندې چې اجماع مستقل حجت دی ښه سلور رسول لري لپاره د دین قرآن حدیث اجماع قیاس دا زمونږ د دین لپاره سلور اصول دي قرآن حدیث اجماع او قیاس تفسیر روح المانی نقل کړی دي چې امام مزنی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دا شافی المسلک دی غالباً دو امام تحاوی رحمۃ اللہ علیہ ماماو دی وی جزر امام شافی صاحب سرناستو ما دیکھ یو بوڑھا را گئے نو دو وڑا جامع چولے وی امسا و سر پلاس کی وا امام شافعی شب دا سستنی تا تکیا والی وا ڈڑے والی وا ناستو چدے سنگولی دن را پاسی دو نیغ برابر کی ناستو دی بابا تو اوپر مائل چی امام شافعی سے وہ دا اللہ دا حقیقت دا پارس دلیل لیں امام شافعی سے بتوی د الله کتاب قرآن نو دو تو ویل چې بیا سو امام شافعی سے به سنت در رسول پاک اغه وی بیا سو امام شافعی وته وی اجماع د امت نو دو وی د اجماع د امت د پاره د ثبوت د پاره په قرآن کې دا سر سره دلیل شته د امام شافعی سے بغلش فکرمن شو دی بابا و تو وی چې زه تا ته درې ورځې مهلت درکوم که دا د حجیت د اجماع د پاره ما ته څه آیت پیش کړو خو صحیح ده او که داسې دین ګوره بیا د خلکو نه جدا کیږه چې بیا امام نی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ په دغه درې ورځو شپو کې سوچ او فکر کولو چې کله درې ورځې پس دا سړی راغی د بابا نو امام شافعی صاحب ته دا آیت تلاوت کو دایته ودوی ولی چې الله جل جلاله فرمای چې و من یشاکک الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین و سعد مسویرا و نسری جهنم ای بابا الله پاک فرمای چې څوک د الله مخالفت وکي د پیغمبر مخالفت وکي او د لارې د مؤمنانو خلاف گئی د اجماع خلاف گئی نزبه جهنم د بیام ما ته د دې ایت نه د دې وعید نه دا معلومه شوه
چې د مسلمان د لارې خلاف کولو دا سبب د جهنم دی نو دې سره دا خبره معلومه شوه چې اجماع باندې تلل د مسلمانانو دا لازم او واجب دی دغه بابا ورته وي او صدق دا تا رښتیا ووي یو روح المانی وی یو کی روایت کی دام دی چې په دغه ورځ شپو کې امام شافعي رحمت الله علیه درې پیرې د رزی او درې وارې د شپې قرآن به ختمو دومره عبادتو پې چې یاره قرآن کې زه د دې لپاره دلیل وګورم نو عرض مې دا کو چې اجماع د امت د دې امت دپاره دا سبب دی دلیل دی حجیت د اجماع د دې نه ثابت دی ترجمه ته بیا وګورئ ښه بس دا ډېر دی ولولا فضل الله که چېرې نه وې فضل او مهرباني د الله تعالی علیک په تا باندې ورحمته رحمت د الله لهمت خامخا اراده کړې وه طائفتن یو ډلې منهم د دینا ان یضلوکا چې دی بې لارې کې تا لره فیصلې کې خطا کې تا لره وما یضلونا دی نشي خطا کول الا انفسهم مگر خپل ځانونه وما یدرونکا دی سره نشي رسول تا ته من شی دی سیو شی وانزل الله نازل کړی دی الله تعالی علیک په تا باندې الکتابا کتاب والحکمت او حکمت وعلمک تعلیم در کړی تا ته ما داس ولم تکن چې نوي ته تعلم پوهېدونکې وکان فضل الله د فضل د الله تعالی علیک په تا باندې عظیم لوی لا خیر فی کثیر نشته د اس خیر په ډېرو کې من نجواهم د مشورو د دی نه الا من امره مگر څوک چې امر وکړي بصدقه په صدقې سره او معروف یا په نیکار سره او اصلاح بین الناس یا په اصلاح کولو په منځ د خلکو کې ومن یفعل چا چې وکړو ذلک دی کار لرا ابتغاء مرضات الله د پار د لټونې د رضا مندۍ د الله تعالی فسوف نوتیه اجرا عظیما زر د چې موږ بور ګوده ته لوی اجر ومن یشاقق الرسول هغه څوک چې مخالفت وکړي د پیغمبر من بعد ما فاستغنا تبینا چې واضح شوی دی له هود ته الهدا هدایت ویتبع او دی روان شي غیر سبیل المؤمنین په خلاف د لارې د نورو مؤمنانو نولیه موږ واړو د لرا ما هغه طرف ته تولا چې دی وته اړېدلی دی ګرځو دل را طرف ته چې دی وته ګرځېدلی دی ونسلیه او موږ داخل کو دل را جهنما جهنم دام وسات مسویرا او ډیر بد ځای د ګرځېدلو د دې جهنم صدق الله العظیم ان شاء الله دا یو دوه ورځې پاتې دي نو کوشش زما دا دی چې په دې کې زه تاسو ته د رمضان المبارک سره آداب د سبق سره سره ووم چې روژه راځي چې د هغې نه مخکې زموږ په ذهن کې د رمضان سو آداب براتی او بنده په هغې باندې پوه شي او د هغې مطابق دا روژه تیره کړي چې الله سره قبول شي خو د هغې نه وړاندې دا یو اهمه مسله چې بار بار مانه خلک د بوسونم گئی په لاره کې په میسج باندې چې یاره د دې متعلق لږ تشریح وشي نه خبئ د زکات ځکه دا ورځې د زکات دي اکثر خلک د بوسونه گئی زه به تاسو ان شاء الله د دې خبرو تشریح وکړم په زمینداری ژبه کې ساده ژبه کې چې تاسو پہ آسان آسان پوه شي او هر سړی په دې مسله باندې ورسیږي خو را مهرباني به دا کوئ ما ته بیا بیا رنګونه میسیجونه نه کوئ ځکه ما بار بار دا ووي زه سه دوره لوی سړی نه یم زه یو طالب یم یو چڼی یم خو دوره ده چې دې وخت کې ما سره د دورې سبق دی نو څلور ګھنٹې څلور نیمې ګھنٹې زموږ سبق وي هغې له بیا مطالعه کولی خامخا انسان دی کمزور دی لږ آرام وي انا بیا بار بار دا رنګونه چې دا بنده تنګ کړي د دې وجې به زه په آسانو آسانو الفاظو کې ووم د دې وجه زه بعضې مسایل دلته کې بیانوم نه چې بیا خلک ما لیونۍ کې دا څنګه او داسې که او داسې وویل شي که داسې شي بس بیا ګوره زه د کلیات وم تاسو سر هر سړي سر په خپل جومات کې مفتی دی عالم دی استاد دی امام دی د هغې نه بیا دی کې لګونته کې تاسو امداد غواړئ ای به هم پوه کوي خبره دا دی جی که نه چې زکات راځي نو په کم کم سیزن باندې په انسان راځي نو زکات یو په انسان باندې راځي په سرو زرو کې دویم نمبر په سپینو زرو کې دریم نمبر په نقدو پیسو کې او په تجارت کې نقد پیسې یا تجارت او د تجارت سیزونه اوس تاسو ګورئ که نه انو سرو زر چې سوری نو په دې کې به زکات دي ویخ بالکل په ویخو غوږونو زما دا خبره واورئ ښه نو سرو زر چې کوم دي که نه سونه تش یو ښځه ده یا یو سړی دی او هغې سره سونه ده تشه سونه نو دا چې در سو پورې و نیمې تولې نی که نه ساڑھے ست تولې نو په دې کې زکات نشته
یو خزر جما سر و تولی سونه دا شپک تولی سونه دا نور سر یو سوره پیسه نشته دا سر یاد لری خزر مالی تعبیر تا گوری یو را سر نور سر یو سوره پیسه نشته نرا سر سپین زرشته بس تش سر زردی یو پیسه خدا سی کنه چې لکه یو زنانه تا ماهانه خرچه ملاوی گی یا دا تنخالی خو بس آپ آغا میاش که خدمی گی پو بیلونو بانی پو دوڑای بانی پو چای بانی دی سر آغا بچت نیشتی بچت نو که یو خزی سر یا یو سری سر تش سونه دا او آغا دو اونی مو تولو نکمرا نو پا دای بانی زکات پا دی سونه کی بیا نیشتی دویم صورت دو چانده دی یو الک دی یا یو جنه دا آغای سر چاندی دا خواه وګوره تشه توره چاندی ده ها دا زه چې کوم شنو مالم دا به تش توري د سره سره زرم نشته پیسې نه دا چاندی 50 تولې اولې نه ده 51 تولې اولې نه ده 52 تولې اولې نه ده په دې معنی زکات نشته خو ګچری دا چاندی دا سپین زر 52.5 تولې شوا 52.5 دونیمی 50 تولې نو بیا دا نصاب ته ورسیده او چې په دې باندې اوس کال تیر شو نو په دې باندې به زکات دي د کشن په دې سرو کې لکه یو جنای د غیزان له لس ټولې کالې اړو جوړ کړی دی خو اوسې جوړ کړی دی په دې لوی اختر نه رستو محرم کې بلا کالې خو نه دی پوره نو د زکات دپاره دوه خبرې شرط دی چې یو مال نصاب ته ورسیږي او دویم نمبر سی یو په هغې باندې حولان حول کال به تیر شي دریم نمبر سی چې دی هغه پیسې دي پیسې یو بنده دغه سره یو خزر و ما جی ځان له ګور کپن له پیسې خې دي یو کاکا دی ما ځان له ګور کپن له پیسې خې دي د ضرورت نه علاوه د دې کالو شپدی کې زکات شته او کنه او کاکا شته پکې سور دي لاک نه نه کاکا نشته دی وخت کې زمنګ نصاب چې کم دی کنه نو 52.5 تولې چاندی دا د امت په دې باندې دغه اتفاق دی او دا زمنګ د دې وخت کې نصاب دی چې 52.5 تولې چاندی زمنګ نصاب دی کنه انو نن سبا یو توله چاندی چې دا نو دا په سلیری 100 روپۍ باندې دا زمونږ د ثوابای چې کوم مشهور زرګر دی شمشیر بابا مشهور زوی ما دا غینه ته پوس کړو دا غی د قول مطابق په 24 روپۍ باندې دا چې کوم دینو یو توله چاندی دا نو دی 52 لچې ته په 2400 کې ضرب ورګي نو دین راځي 126000 روپۍ 106000 نو کچری یو الک یو جنای یو بابا یو ابای دی سرا یو لاک شپگی روپای د ضرورت نه علاوه پرتیوی ضرورت نه علاوه مقصد دا چې دا ما گور کپن لیخی دی زان لا او دا سی سیٹ دا پرتیوی پا کال کی نلگی دی او یو کال پاگی مانی تیر شو نو پا دی خزا او پا دی سوڑی باندی پا دی کی بیا زکاة شتی دی باقی په کالی کې بدا خبره نه کوي چې چی دا خود استعمال لري او دا غیر استعمال لري کالی چې کور ته رادن نه کوي که خزه په غوګونو په مرای په تندی باندې ساتي او په صندوق کې پروت دی دواړو صورتونو کې دا غیر ضروری دی ځکه د کالی نه بغیر ژوند تیریږي د کالی نه بغیر ژوند تیریږي نو کالی چې کور ته رادن نه کوي کنه نو که دا خزه اچي او که صندوق کې پروت دی خو دا د ضرورت نه اوټ دی نو لهذا په دې باندې به زکات راځي زما په خبره باندې ورسېدی ما دو خبرې درې خبرې بیان کړې تش سره زر دي چې سو پوری ونی می تولې نه دي زکات به ناراضي تش سپین زر دي سو پوری 52.5 تولې نه دي زکات به ناراضي تش پی سی دي چې در سو پوری 106000 نه دي زکات به نشته اوس راځي دا خو هغه وخت کې چې تش یو یو سیزي خو زمنګ په معاشره کې تش اچا سره یو یو سیزنی اوس پر راځي دی پر یو جنای دغه وی جما سره خو یو کیو توله درونه دي یو توله ډیره خاله خو جی د سپینو زرو یو ګوتمه را سره ده موږ وی دا اوس دوه سیزه شو جنسونه جدا جدا شو چې جنسونه جدا جدا شو نو اوس مجبوري زمونږ دا راله چې موږ به دې دواړو له قیمت لګو ښه دې ته موږ وایو زم بل قیمت یو کاکا راغې دا خو د جنۍ صورت شو ایروی بې نه ځان سره یاد لري یو کاکا راغې و بچې ما خو خپلې ښځې له چې کوم دی نه یو دوه تولې کالې جوړ کړی دی خو دی خو زما خود ستا دی او صرف دوه تولې دی بالکل او بچه ما سر یو لز روپای پرتی دی یو 15 روپای را سر پرتی دی سندک که می نظامون نپت ساتی لی دی مای کچه تا خواه بده شی انو زده بر عالم آو کاکا کال پی تیر شو تیر شو او زمان مجبوری داره چه دقا قیمت دا کالی او دا 15 روپای با منگ یو بل سر یو زیگو زرگر کاکا تا منگ وایو کاکا دا کالی سور قیمت دی پرون تقریبا ما دا بوس کلو ابل ارزو نو 216000 8000 دا سی می زین کی دی خوار سور دیا تاسو ته پوز ځان لو گئی انو خو یو توله سره زروم دینه د 2 لاکونه به ودی نو 1 لاک شپږیش خو دی په ځای پرې خو دی
ان ودوی دغه 5000 او دغه 3000 پیسی او زایګه او دینو زکات ورګه. نو حاصل زماره خبری داراغی کچری تش سره زرو ونی می دولی کتی سپین زرو 52.5 دولی کتی شی پیسی وی نو 1,25,000 خو چې ګل دی کی ګډ وډو یو توله سره زرو نیمه توله سره زرو دی خو دوه درې توله سلور توله سپین زرو دی خو 7,000 روپے کور کی پردی وی دا ټول بدرو وانه سیزن بمن قیمت لګو دا برا جمع کو کچری دا 1,25,000 روپو در رسیدل زکات بتینه بیا ورکول غواړي او لازم بی کور دینه کو نو زه په دغه کې نظم زمانه مخکې تقریبا د جمعې په رضوانی زمونږ د کلی مولانا عبدالصمد دامت برکاتو هم ښکلی عالم دی هغه په دې باندې پوره تشریح کړې وه چې بایي څوک زکات ورنه کی دغه څه وعیدات دي څه دي څه دي هغې په دې موضوع باندې پوره تفصیل کړی دی. خو چونکې ما دغه خبره وکړه تش سره زر چې چا سره دي ونی مې تولې نصاب تش سپین زر چې چا سره دي 52.5 تولې نصاب تش پیسې چا سره دي 1,25,000 خو که چرې د دې نه مختلف دي لږې پیسې دي داسې لږ غونده کالی دی څه لږ سپین دي د دې درې واړو قیمتونه به یو ځای شي دا به جمع کړو نو که دا 1,25,000 روپو ته رسېدو نو بیا به باقاعده موږ زکات د دې نه ورکوو او دا په موږ لازم دی. پوه شوئ دا خو یو اهمه مسله. دویمه لازمي مسله جی موږ زکات چاله ورکو جی موږ زکات چاله ورکو زما خورزه ده کونډه ده زه ولې زکات ورکولی شم او زما خور ده کونډه ده زه ولې زکات ورکولی شم او نو یاد لری تاسو ته زه اسانه غونډه کې قانون خیم چې بس تاسو کور کې خپله مفتیان ځان لیل کوئ بیا مفتیان بس نه ګرځئ چې تا نه څوک پیدا دي او تر چانه پیدا یې تا نه څوک پیدا دي ستا لور ستا زوی ستا نوسی ستا نوسی کار د لور د غاړي دی او که د زوی د غاړي نو سینس په کاته ځه دی له خپل مال کې زکات نشي ورکولې ښه او تر چانه پیدا یې ستا پلار ستا مور ستا د پلار د غاړي مور پلار بابا دی شو نیا بابا د مور د غاړي نیا بابا دا د چانه پیدا یې نه دی له زکات نه دی ته موږ وایو اصول او فروع چې تر چانه پیدا یې ستا سلسله په بره باندې ستا نه څوک پیدا دي ستا سلسله په کاته باندې دی له زکات یعنی پلار لور لا نوسای لا زوی لا نوسی لا زکات نشي ورکولې اگر که هغه عجز دی. پوه شوئ دارنګ یو سړی خپل مور لا خپل پلار لا خپل نیا لا خپل بابا لا زکات نشي ورکولې اگر که عجزان دي. پاتې شو رور او خور. نو رور لا زکات ورکولې شي په شرط دی چې دی په خرچه کې ستانه جدایي ستا رور دی تاسو سره په یو کور کې اوسیږي خو هغوی کر جدا چوله دن غری دی تاسو کر جدا هغه جدا کور ته سو دی او ته مالدار ورکوله زکات یو 1,000 ورکه رور په دې تروړه راړه ځان له څه غوړي مړي راړه خور دی دا واده د چستان واده دا یعنی د واده خوچستان په خرچه کې جدا ده استا خور ده استا جدا کور کې استا بل رور سره اوسیږي یا استا مور پلار سره اوسیږي بالکل ولا زکات ورکول شي. خور دی دا واده دی دا واده ده هغې له زکات ورکول شي اوخي له ورکول شي یو سړی لور له نشي ورکولې خو چې تا ته پته دی دا لور کور میں عجزان دي نو زوم له ورکول شي ستا د لور خوان دی هغې له ورکه ای کور به پې الله پاک ښه کړي نو لور له نشي ورکولې او زوم له ورکولې شي خور له یو سړی خو دې کې به یو خبرې اهتمام ډېر زیات خیال ساتو بیګام باندې تپوس یو ځای کې وشو کله کله داسې که نه چې ټیک ده زما خورزه ده یا مې خور ده کونډه ده او هغه چې کوم دی نو زه ولې زکات ورکوم نو ټیک ده زما زکات خو پې کیږي زما زکات پې کیږي خو په شرط دې باندې چې زما دغه اوخې مړ کېده مثال کې طور پر نو زما دې خور ده او زما دې خورینو ته دغه نه څه پاتې شوي دي او که نه که د هغې نه ورته مال پاتې شوی و او دی د هغې د وجې نه د شریعت صاحب نصاب ګرځېدلی وو لکه دې وخت کې په شریعت کې یو سړی صاحب نصاب ګرځي په 1,26,000 روپۍ چې کومې ښځې سره کومې جینۍ سره که ملک سره 1,26,000 روپۍ موجود دي نو د باندې زکات نه کیږي بیا نو ټیک ده هغه هلک چې کله مړ کېده د هغه نه د خپلې ښځې ته د خپلو بچو ته دومره مال پاتې شوی و که هغه د موږ د شریعت د وراثت په طریقې سره تقسیم کړو نو دی به په هغې باندې صاحب نصاب وګرځي نو لحاظه بیا به دی له زکات نه شي ورکولې اگر که دا کونډه ده او اگر که د یتیمانان دي د دې خبرو به خیال ساتو. نو دا یو څو خبرې چې ما اهمې ګڼلې لازمي ګڼلې چې دا زه تاسو ته وایم نو دا مې ته بیان کړی او نور که داسې په دې کې د جزئیاتو تپوسونه وي نو الحمدلله نن په هر علاقه کې ښکلي ښکلي مفتیان علما په جوماتونو کې ائمه ای د دې لپاره ناستي نو تاسو د هغې نه تپوسونه کولی شئ. خو دا هغه غټه موضوع په سطح باندې ما تاسو ته دوه درې غټې غټې خبرې وکړي. الله دې موږ تاسو ټولو ته د صحیح زکات ورکولو توفیق راکړي. الله دې موږ ته د صحیح زکات ورکولو توفیق راکړي.
انو د زکاتونو خیال ساتي ان شاء الله د بقای د ورځې بعد د روزي هغه آداب وام دعا وکي الله زمونږ او دې ټول نه رضا شي الله مون کمزوري یو په دین نه پويګو خدای زمونږ دا کمزورې عمل دا کمزور علم په خپل دربار کې قبول او منظور کی الله زمونږ نه امت مسلمه د خیر او رسول کی الله امت زمونږ د وجن دین تراولي الله مونږ د امت د دین دراوستلو ذریعہ وګرځي د رڼا او د هدایت ذریعہ مولا وګرځي خدای زمونږ نه د وجن په امت کې انتشار او تفریقی مو پیدا کی زمونږ د وجن په هر کور کې په امت کې جوړ پیدا کی محبت پیدا کی الله خلکو کې رورولای محبتونه پیدا کی الله مسلمانان ټول یو کی الله چا کر اختلافات دروغ ورګرو کی بیماران صحتونه ولا ورگی الله پډیرو کورن کی بیماران دی الله پډیرو کورن کی بیماران دی خدای صرف داد مختاج دی ډیر مبارک شپې رزید رمضان ناروانی دی الله د کور بول شفا کی الله د کور بول شفا کی الله د کور بول شفا کی د چا مور پلا رونه خويند دوستان اقربا رشتہ داران او پچوی دی الله د دې سبق ثواب او دور رسول کی دغه قبرونه منور کی الله برکتونه نصیب کی الله قبرونه د نور نډک کی الله زم حال باندې رحم کی الله زم اخر خادمه پدی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلیہ وآلہ وسلم وعلیہ وآلہ وسلم وعلیہ وآلہ وسلم وعلیہ وآلہ وسلم.